چا چیخه ده قدم زما په خاوره پات نه ده محترم زما په خاوره. سلامونه ستړي مشي نازول او زړه تراتی را ولیدونکو او ولیدونکو سلام پر تاسو تمه روغ جوړ او د صحت په کالیو کې بوئ. نازول ولیدونکو او اوریدونکو دا ځل هیباد ساتونکو خبرونه یو بیل رنگ لري. موږ به د حکومانان صاحب سره او د دوی د ملګرو سره ځو مساخیل ولسوالۍ ته. د مساخیل ولسوالۍ له مختلفو پوستو به لیدنه ترسره کوو. د سرتیرو سره به خبرې ولرو، د دوی د ژوند، د دوی د وظایفو، د دوی د لاسته راوړنو په باب به خبرې ولرو. د دې تر څنګ به د امنیت حکومانان سره هم د خوست د پولیسو په ماوري چې کوم ستونزې دي، کوم ولستري شکایت لري، کومه برخه کې لاسته راوړنې لري، په مې په هغې به هم مختصرې خبرې ولرو. زه ستوری سروري یم او زینت الله زمیر مې د کمرې د برخې ملګری دی. را سره اوسئ. تمه ده، امید دی چې دغه خپرونه به ستاسو وکړي. د غرغښت رادیو تلویزیون درنو لیدونکو د هیواد ساتونکو خبرونې ضرور میروالو. په مساخیل ولسوالۍ کې پات کې ګودلته د خوست امنیت مدان له دغه پوستې لیدنه کې د دوی احوال اخلي. هغه ستونزې، هغه مشکلات چې زما د هیواد ساتونکو، هغه ساتونکو چې ژوند یې د ګواښ سره مخ کړی او زما او د دغه ولس ساتنه کې د هغوی له نږدې احوال اخلي. موږ په همدغه سفر کې ورسره ملګري یو. زه ستوری یم، ښاغلی زینت الله زمیر مې د کمرې د برخې ملګری. را سره اوسئ. دغه ته 02 پسې ویل کېږي. قومندان صاحب دلته دی او دوی به له نږدې ګوري. را سره اوسئ. خیرق لی هواد ساتون کې خبرونه را سره وري او ګوره را سره رول سالو د خوست امنیت مندان ملفاسوال سید احمد بابازی صاحب سره په یو سفر تلیو خوست مساخیل ولسوالۍ ته. په ډیر لوړه نقطه باندې قرار لرو چې دا
لمبریاک پوسټه ده. البته د دوی د سرتیرو احوال کمانډان صاحب هغه ستونزې چې سرتیری به ولري، هغه مشکلات چې سرتیری ولري، هغه ته د رسیدنې په بوخه خو سمونه کمانډان له دوی لیدان کوي او د دوی احوال اخلي. خبرونه را سره ننداره کړي د مساخیل ولسوالۍ له نورو سرتیرو سره او له نورو پسوبو هم لیدان کوي. تر پای را سره پاتې شي. مینا هواد ساتون کی خبرونه را سره اوري. دلته په لمبریاک پوسټه کې ما ساسونو امین الله. امین الله جان، څومره وخت کیږي تاسو د هواد ساتنه کوي؟ یاره ما لاس 12 کال کیږي. لاس 12 کال کیږي سربازي؟ او سربازي ولی او بس یو وخت کې چې کرزی ټیم کما وځم پرې خو بیرته بیا ورته راغلم او تر اوسه سرباز پاتې یم. ښه، ډیر ښه. سبب څه چې پولیس شوی؟ ولا هو وطن سره مینه لرله، نوې نوې دولت جوړو، خوندې را کولو چې ومه لیدې انفورم مول د موټر شي کنه د خپل وطن دولت مو ولیدلو. ما په پاکستان کې وخت تر کړو سه په پنجاب کې د خپل وطن نظام مول د مت افغان راکې زبوه په صفري نقطه کې د لاغه چا سره چې زمونږ ساسو ژوند غواړي ډاریګ خونه نه ځکه مو وطن د خپل وطن باندې لکه کور کې چو دلته ما درې نیم کال وشو یو ترخیص مو واخیستو سم بیرته قرارداد وکړو. ډیر ښه، آفرین. تر کومه بریده زما او زما د ول ساتنه ته ماده یاره چې تر څو پورې مژوند وي د مو وطن د ساتنه به تر کوو، کب نظامی کې کب شخصي کې دنه به ساتنه کوو. کومانه سی بلی دنه سوس پر مورال څومره تاثیر ورزول شي دا چې کومانه سی براغه او لا تاسو لیدنه وکول ساسو مشکلاتو د برسیدګي کې جبان او ګوش به څومره مو خپل وظیفه لا نور شو پیدا شه. دا خو زمونږ مشر دی، مشران چې چاته راشي د مورال مر سره زپکتیږي او قوت هم ورکوي او د ته مونږ خوشاله کو دغه سره مونږه مرال کوي کیږي شابس چې زموږه مشر خوشاله وسې. ډیر مننه دا چې خبرونه لنډ لنډ لڅ سره خبرې کوو سو ویل مننه سپ سره خبرې وکړو. سوچ دا زمکه اسمان می، سوچ دا وطن ودان می، سوچ پاتې یو افغان می، تل بدا افغانستان، تل بدا افغانستان. هواد ساتون کې خبرونه را سره وبرې زو د مننه سپ سره خبرې وکړو او له نور سرتیرو سره.
سلام مومینا بیا هم په خیر اغلی درنستانو د پستو په لیدنه کې غلنګ پستې تر رسیدلیو د کومندان سب پښتون کې دلته ذات سردیر په دغه بسکه کې ژوند تیری او د هیبات ساتنه تر سره کوي. د دوی احوال ګورو، په دوی کوم ستونزې دي چې هغه ته به زمکه د دوی هغه رحمري حیات رسیدګي کې له دغه ځوان سره به ډیر دغه سي تاسو ګوري وظیفه تر سره کړې ده. تازه دمه له وظیفه راغله، له دغه ځوان سره به خبرې ولرم. ستاسو نوم؟ نوم احسان الله. احسان الله جان، څومره وخت کیږي تاسو د هیواد ساتنه تر سره کوئ؟ تقریبا څلور کاله کیږي چې زموږ دلته څلور کاله کیږي چې تاسو د هیواد ساتنې ته مټې رابډ وهلي دي. څومره خوشحاله په خپلو وظایفو کې؟ بخي شکر الحمدلله، بخي خوشحاله یم چې موږ ته خدای دومره انرژي راکړې ده چې زه خپل هیواد هم ستنه مثال ورکولای شم، خپل ماشم اخلم. ډیر تاسو ګوري ډیر زیات تکلیف هم پر ځان منلی. تقریبا تاسو ته غزغره ماچولې ده او دغه په وجود باندې خاورې خښی دي او بیا د سر ګواښ هم دی، خطر هم تاسو ته متوجه دی. سبب څه دی چې دومره زیات ګواښ ته تاسو ځان ورکړی؟ او مو خپل د خپل خاورې خدمت هم کوي، بدانه به شکر گزاره یي چې می خپل خاورې ته مزه خدمت کولای شم او دومره نه په کام غټم چې خپل. یعنی تاسو هدف دا دی چې دومره ستر غوښت ځان ور کوي، وازنې سبب دا دی چې د خپل خاورې ساتنه کوي؟ بالکل بالکل. او د قمانه سب د غسیل دني او د غسیل ورکوړ چارواکو راتله لو تاسو د رهبری آیات لیدني تاسو پر مراد څومره مثبت تاثیر غورځوي؟ بخي موږ خوشحاله کیږي، موږ قومندان راځي قسم هاشم کسي هر څوم کسي ګوري او موږ د هر څه نه بخي خوشحاله یي. قومندان هم راځي او هاشم بخي منظم ده، بخي هر څه وظیفه یې په منظم دي، بخي خوشحاله یي، بخي خوشحاله یي. تر کومه بریده زما د ولس زما د خبر ساتنې ته آماده؟ ته د مرګ خیر ګټه ربي چې زموږ په وجود کې هم سایه وي، زه به د خاور ته خدمت کوم ژوند تر اخر. ژوند تر اخر درو خو نشته؟ نه نه، بیخي بیخي صادقانه خبره ده. بالکل ماشاءالله، ډیر مننه، ویاړم پر تاسو. تاسو زما فخر یاستې، زه پر تاسو ویاړ کوم، سر لوړی اوسئ. ډیره مننه. درنو سالو د زه د دغه پوستې څو انځورونه وګورو او د دوی کومې ستونزې چې لري هغوی د مناسب سره شریکې هغه به وګورو. راسره اوسئ، خپرونه جریان لري. پندغه سمک پات کیګم ل دغه سرتیری سره ما د ماشاله ځان ډیر مجاز کړي او ډیر دغه سی کوګورم سټایل هم برابر دی او یو سویر سړی تی کیږي کنه کچرته ولاړی سړی ویرم کی کیږي. ماشاله ډیر ښه پوزیشن برابر کړي. تاسو نو ایمانم پولات پولا؟ او هو ماشاله پولا جان خې ان شاء الله. شکر دې صاحب خیرت څنګه وظایف سره؟ شکر دې خوشاله ډیر کله ډیر خوشاله یو. ولې پولیس شو؟ وطن سره مینه لرو، دا وطن په من حق لري، د مور او پلار غوندې وطن هم حق لري او وطن سره مینه لرو. مونږ سبب دا و چې پولیس شو. پولیس شو ډیر ډیر ستر وخت د ځان ورکړې. سبب دا دی چې تاسو له وطن سره مینه لري کنه؟ کوم بل مقصد به؟ وطن سره مینه لرو، وطن خو د مور او پلار په شان حق لري او مونږ ویاړو چې وطن ته خدمت کوو او د خپل نور ورونو نام غواړو چې موږ سره یو ځای شي او ولس نام غواړو چې موږ سره همکاري وکړي چې دا وطن په ګډه سره جوړ کړو. دوره همکاري ستاسو په وظایف کې څومره اسانتیا راوستي شي؟ سل فیصده. موږ تنا د موږ نه هیڅ شی هم نه جوړیږي چې موږ سره ولسونه یو ځای نه وي او ولسونه همکاري موږ سره نه وي. تنا د یو لاس نه ټک نه وځي او تنا د موږ نه شی نه جوړیږي. ولسونه همکاري موږ سره ډیره هغه ده، اړینه اړینه ده او
ولسونه ان شاء الله د خصوصونه مون سره همکار دي او مونږ هم د ولسونو سره همکار او ان شاء الله چې دا وطن به د دشمنانو او د خلکو نه له خیره ساتو او مونږه قرباني ته تیار دي. ډیټ تاسو به کوم په همې سره تاسو مشر راغلي هغه څوک چې تاسو رهبری کی تاسو لیدنه کی څومره خوشاله سل پیسه خوشاله دي کمانډان صاحب راتک سره ان شاء الله چې سل پیسه ستونزې کمانډان صاحب دې مونږ اوریدلې نږدې نار وخه مونږ سره کتلې دي په شپه ورځ کې دې مونږ ستونزې ان شاء الله چې کمانډان صاحب ته رسیدلې دي او کمانډان صاحب هم په خپل وس او امکانات سره اجرات کوي ان شاء الله چې کمانډان صاحب نه خوشاله ډیر ښه. دغه بیرغ ستا پر تن په خیمټ لګېدل تر کومه بریده د غیر بیدو ته د دغې اوچت ساتلو ته آماده یې تر څو ونیلویږي تر څو چې یو سات کې وینه زموږ په وجود کې د دې بیرغ نه او د دې خاورې او د دې ولس نه بل هره د پاکو او بس مونږه تیار یو آماده یو. شابس ډیره مننه. هېواد ساتونکو خبرونه سره ننداره کړی تر پای رسېږي ډیره تراغلې مونږ سره مرکه وکړو. شابس کور مواد. سلامونه د هواد ساتونکو خبرونه شروع د مینوالو تاسو د مسافر ولسوالۍ له مختلفو د پوسټو نه لیدنه ولیدې چې د خوست امنیت قماندان مل پاسوال سید احمد با بازی په مشرمو وکولا د دوی ستونزو ته درسیدنې په پار د دوی مشکلاتو ته د جواب ویلو په پار مندغه سفر درلود. قماندان صاحب محترم هم را سره په دغه سفر کې اوس د د بوټر کې ما دا چې دغه خبرونه سفر خبرونه نو د قماندان صاحب سره په دغه موټر کې به اوس خبري ولرم د دوی د وظایف پر مهال یا د دوی د نظامی زده کړو په مورید او هغه څه چې دوی په روانو څو میاشتو کې چې خوست ولایت ته راتبدیل شوی د هغوی د لاسته راوړنو په مورید به هم ورسره خبرې ولرم او د پولیسو په مسلکیتوب به هم خبرې ورسره ولرم چې تر کومه بریده د دوی پر مسلکیتوب کار شوی دی د پولیسو په کومو برخو زیات کار ترسره کیږي راسره اوس یې خپرونه تر پایه راسره واورئ. زه ستوری سرورې یم زینت الله زمیر مې د کمرې د برخې ملګری قماندان صاحب محترم خوشحاله یم چې نن ورځ په خپرونه کې لرم. سلام او احترامات تاسو ته او ستاسو د طریقې محترم لیدونکو اوریدونکو ته ډیره مننه. مننه قماندان صاحب محترم خوشحاله غواړم ژوند هم نصیب خوښیم په برخه ډیره مننه کوم. قماندان صاحب له نظامي زده کړو به پیل کړو لومړی اکاډمي مو چرته ویلې ده. مننه. لومړنۍ زده کړې په 1981 کال کې اکاډمي پولیس کې څلور کاله مونږ اکاډمي پولیس ویله بعد د اکاډمي پولیس نه قطعات خاص ته ورغلو. په قطعات خاص کې تعداد گزار د قطعات خاص مونږ وو د قوماندانۍ بلوک نه شروع بیا قوماندانۍ ټولۍ او بیا د قوماندانۍ ټولۍ نه چې په مرکز کې وو چې قطعې خاص ورته وایي یا قطعې مخصوص وو 222 قطعه ورته وایي د هغې نه بیا هم تبدیل شو لاړو فاریاب ته. تقریبا څلور کاله په فاریاب کې وم قوماندان د قطعې خاص هغې ځې نه بیا را تبدیل شو بغلان ته. دوه کاله په بغلان کې قوماندان د قطعې خاص وم بیا لاړم بدخشان ته په صفت د قوماندان د امنیې د ولسوالۍ د کشم چې ډېره یو ښایسته او شنه ولسوالۍ ده. بیا د هغې ځې نه تبدیل شو لاړو ننګرهار ته. په ننګرهار کې قوماندان د امنیې د ولسوالۍ د سرخرود وم چې لویه غټه ولسوالۍ ده. د هغې نه بیا راغلو امیر امنیت د خوست او د هغې نه بعد اوس مسؤلیت د قوماندانۍ د امنیې لرو څو پورې چې نصیب او قسمت او مسؤلیت دی تر هغې پورې. قوماندان صاحب محترم ولې دې دغه برخه ځان ته غوره کړې؟
نظامی پر خمزان ته ولې ورکړه سبب څو نو شوق ولا کم زیات د نظامی سره و د زمون وطن دی چې مونږ د ځوانان انتخاب نکو مونږ په مخ وینوسو بل څوک راته نه جوړي د وطن دی د دې دفاع زمون فرض دی نو دغه شوق ولا کم لرلو د وطن دی ډیر مننه کوم کوانس محترم رابشو عموما خوست ولایت کې ستاسو پر ځای په خبرې وکړو خوست ولایت کې مو په زیات څومره وخت کې چې تاسو عملي حکومتان شوی یاستئ او د دې تر څنګ کومه برخه مو زیات کړه موږ ولا په خوست کې مسؤلیتونه ډېر دي د ټول ولایت مسؤلیت دی ډېر درون مسؤلیت دی په بخش د تعلیم او تربیه کې هم موږ ښې لاسته راوړنې لرو کار هم کړی دی په اکمالاتو کې هم کړی دی په ساختمانی بس کې هم کړی دی د پولیسو باندې ډېر کار شوی د مخې نه تاسو یې ګورئ د مخکې وختونه پولیس انشاءالله 80% تغییر کړی دی 90% تغییر کړی دی یعنی تاسو د پولیسو په روزنه باندې کار ترسره کړی پخوا مونږ پولیس دومره مسلکي نه و اوس دا تعلیمي مرکز چې زموږ فار شوی د ګردیز نه مونږ دې ته استادان بار بار راغله صنفونه هم دې دوی ته ایجاد کړه بار بار تقریبا 100 نفره هر ګروپ چې فراغت لرو نو تقریبا اوس غیر مسلکي پولیس مونږ ته نه دي پاتې دغه نوي چې څوک څوکېږي او تعداد محدود په 2-3% پاتې نو ټول مسلکي شوي دي او مسلکي زده کړې لیدلې دي په ښار کې هم ګورئ بازار کې هم ګورئ عملا تاسو ولسوالۍ کې نن ولیدل استفاده د سالانه ولیدله یونیفورم نه ولیده په هر بخش کې د خپل رسیدګي ته شوې ده او نور به هم ښه شي انشاءالله ډېر ښه حکومت محترم بعضې وخت خوست میشتې له پولیسو شکایت لري سبب څه دی په دې کې ولې دغسې شکایتونه ترسره کېږي نو دغه شکایتونه بعضې وخت داسې چې هغه داسې یو شکایت کوي که یو چا کار کومه ارزونه یا څه شي غوښتنه دې ته لرله او هغه ترسره نه شو هر سړی شکایت کوي دا شخصي غوښتنې مونږ د چا نه منو قانوني عمل کوو ملي پولیس ټولو ته به یو سانې که د دوو جنجالي که کوم پولیس پکې مداخله وکړه ملامته ته وویلې چې ته ملامته خو هغه ته شکایت کوي دا معلومداره خبره ده خو نه مونږ ملي پولیس یو ټول خوست کې مسؤلیت لرو د دې خوست دي د همدې دوی اولادونه دي او په یو سان به فرق به پکې نه وي د قانون په رڼا کې به مساویانه عمل کوو ډېر قمانس محترم پولیس اوس زیات په کومه برخه مصروف دي چې تاسو ګورئ یو خو د امنیت برخه ده نور په کومه برخه کې مصروف دي او د پولیس خاص دنده څه ده پولیس یو خو روزمره وظایف دي چک پوینټونه دي ګزمې دي بعضې پلانونه دي او یو تعداد مرکز تعلیمي مرکز ته تللي دي چې په ګردیز کې د نورو تحصیلاتو دپاره چې په مکې ځي څه دلته دي چې نوی په دې لنډو ورځو کې یو ګروپ یې فارغ شو او بعضې په ساختماني بس چې تاسو عملا ولیدل په ساختماني بخش کې خپلې پوستې تحکیمات امکانات اکمالات په دغه بخشونو کې ټول مصروف دي روزمره او د پولیس خاص دنده کومه ده کومه دغه خاص وظیفه چې پولیس مسؤلیت ګڼل کېږي هغه کومه دنده ده د قانون تطبیق د امن امن او نظم امې تطبیقول په یو سن قانون په ټولو باندې پلي کول د پولیس وظیفه خو اوس دوی په لومړۍ کرښه کې جنګیږي سبب څه دی دا شرایط داسې دي چې په پولیس اوس مشترک هم په ښار کې کار کوي هم په خط کې کار کوي هم په سرحد کې کار کوي د پولیسو وظایف نن سبا زیات دي اصلي وظایف د پولیسو په ښار کې دي په بازار کې دي د ولس سره دي نو دغه مشکلات د انقلابي ژوند دی د انقلاب دوران دی شرایط دغسې دي وضعیت د افغانستان دغسې دی 30 کاله جنگ په دې مملکت تیر شوی دی نو لرو موږ سرحد کې هم پولیس لرو په انشاءالله دا به په مرور زمان سره په قلاره په دې باندې مرکز وزارت کار کوي انشاءالله پولیس به ټول
مرکز ته شي او سرحد ته پولیس به معلومي سرحدي به معلومي اردو به خپل ساحو ته شي خار او بازار به ټول پولیس ته شي. ډیر ښه. قمانس محترم د ولس په ذهنونو کې یوسو پوښتنې ګرځي. اول دا چې پولیس یو څوک نیسي بیا قمانداني تعارف کیږي او یو څو دقیقې یا دوه درې څلور ورځې بعد هغه کس که هغه مشکوک کس ته یا عموما عامل د دې دی چې قاتل یا کوم بل څه بیا هم خوشي کیږي. دغه پوښتنې تاسو څه ځواب لرئ؟ شکو د شوبې په حالت کې پولیس صلاحیت لري چې یو څوک ونیسي، دوه اویا ساعته صلاحیت لري. هغه چې خپل ابتدایي تحقیقات وکړي، خپل شواهد راغون کړي، په هغه مورد کې که دا بې ګناه خو هغه دی، که بې ګناه نه وي عدلي او قضایي ته ارګانونو ته سپاري. عدلي او قضایي ارګانونه لکه مثال به ورکړو، په مواد مخدر کې یو کس نیول کیږي، هغه موږ ونیسو، دوسیه ورته ترتیبه ورکوې څارنوالۍ ته. څارنوالۍ ته قانون کې د هغې جرم هر څه مشخص مادي هر څه معلوم دي چې دا بې بندي کیږي که نغدي جریمه کیږي او که خوشي کیږي. هغه که خوشي شي خلک دا فکر کوي که دا پولیس خوش کړی. موږ یې دوسیې ترتیبه ورکوې څارنوالۍ ته، نور مسؤلیت د څارنوالۍ ده. موږ که دوسیه ورته ترتیب کړه چې څارنوالۍ ته مو سپارله، زموږ مسؤلیت خلاص دی، نور مربوط د هغې نه دی. دلته خلک د نشي توکو به کرکې له صفر بولي خو له استعماله یې سر ټکي. تاسو په دغه برخه څومره کار کړی؟ په دې برخه کې تقریبا 98% کار شوی دی. یو خو عمومي تبلیغات دي چې وایي هلته مواد مخدر دي، کوم مستند موږ په لاس کېږو چې یو 15 ځایه موږ ته وښیوه یا دغلته دي یا ته راسره همکاري وکړه. بچ نه موږ ښې لاسته راوړنې لرو په دې کې، په پوره وسو توان باندې کار هم کړی او کوي. یعنی زمونږ د موجوده دغه وظایف چې زمونږ مسؤلیت درته و په دغه نه وخت کې داسې درته ویلی شم، تقریبا 270-280 کیلو ډېر چرس دي. موږ په دونه وخت کې دا نیولي دي، داسې 10-12 کیلو شیشه دې اندازې پورې هم رسولی، داسې هیروین، داسې شراب. په دې بخش کې ډېر کار شوی دی. موږ ولسونو سره هم کار کړی دی. عملاً تاسو ولیدل نن د موساخېلو په ولسوالۍ کې چې زموږ غوښتنه دې دا وه چې خپل نظامي ارګانونو سره تاسو مکمل هم کار وسئ، موږ ستاسو په خدمت کې، او د مواد مخدر په مورد کې موږ سره پوره همکاري وکړي. داسې تڼیو کې ویلي، داسې مزاجي میدان کې ویلي، ځوانانو سره په دې مورد غږېدلي، مدني فعالانو سره غږېدلي، ولسونو، مشرانو، علماو سره غږېدلي، او په دې بخش موږ هم ډېر کار کړی. انشاءالله روشنایی به په دې مورد کې ډېره زر راشي او ډېر کار شوی دی. ډیر ښه. ډیره مننه قمانداني صاحب محترم، خوشحاله مو اوسیږي. کور ماباد چې زموږ پوښتنو ته ځواب ویلي. بعضې ولس دغسې وایي چې په بعضو قاضیو کې پولیس هم لاس لري، تر کومه بریده دغه خبرې سمې بولي؟ دا موضوع چې پولیس په کوم جرایمو کې لاس لري په مکمله موږ ردوو. که څوک شواهد لري، اسناد لري، سلیری ساته موږ په خدمت کې رادی شي، زموږ په اختیار کې د قرار رای کې موږ ته موږ د هغې د بنیولو باندې اقدام کوو. او داسې ضعیفه خلک موږ په پولیسو کې نه غواړو، نه پرېږدو، نه ورسره موافق. ډیر ښه. ډیره مننه. دغه یو څو پوښتنې مازه وکړلې چې دغه د ولس په ذهن کې ګرځېدی، او زه به چې د چا سره مخ کېدم، زما د نظامي خپرونې په برخه کې ما ته به ډېر دغه شکایتونه راتلل. ما غوښتل چې له تاسو دغه پوښتنې مطرح کړم، دا چې له ولسوالیو له قمانداناو سره مې دغه خبرې کړې وې. خو تاسو چې ځواب راکړ، تر ډېره به د ولس قناعت حاصل شوی. ډېره مننه کوم. دا ډول لیدنې د پولیسو پر مورال څومره تاثیر غورځولی شي؟ دا چې نن موږ او تاسو په ګډه لاړو موساخېلو ولسوالۍ ته، له مختلفو بسونو لیدنه وکړو. مننه. دا د پرسونل په ذهن باندې او پرسونل ته ډېر غټ مورال ورکوي. موږ خپله لاړو، د یو سره مو وکتل، د هغې د په مشکلاتو خبرې وکړې. تاسو خپله عملاً ولیدل مستند، الحمدلله. نه د البسې په مورد کې مشکلات لرل، نه د اشې په مورد کې مشکلات لرل، نه د سلاو مهماتو په مورد کې لرل، نه د تجهیزاتو لرل، نه د تحکیماتو لرل. اندک اندک کم مشکلات چې دي لري، هغه موږ یاداشت کړو. انشاءالله هغه مشکلات به حل شي. نور د هغې د مورال تاسو خپله د نږدې نه ولیده، انشاءالله ښه مورال لري. لای تړلې دی وطن دی، زما ستانه به
کم نه خکار وکي ان شاء الله دغه سیو خوست ولایت تاسو د چې مخه د امنیت په صفت راغلی او وسته کمانډان د امنیت کمانډان د خوست فری نور ولایتونو کې تاسو د دند تر سره کړی د خوست ولایت کې پر دند او نور ولایتونو کې دند توفیر زد فضل لخره الحمدلله مقبول افغانستان کې وظیفه اجرا کړې د یو نمبر د خاطر نه لرو ټول زمون وطن دی واحد افغانستان دی خوست کې خوالی به ډیر دی چې دا د پښتو وطن دی د شملو وطن دی په رسم سره پیږو په رواج سره پیږو ولس دائمان په زیات اندازه په سلو کې سل فیصده ولس د دولت سره خپل همکار دی او موږ سره په هره برخه کې همکاري کړې ډیره مننه ان شاء الله چې بیا به تاسو سره په یو ځانګړي خپرونه کې میلمانه کیږو او تاسو له موږ سره میلمانه یاستئ د خبرې مې ډېرې کمې کولې ډېر زیات څه مې په ذهن کې دي چې زه له تاسو یو واورم خو بیا به ان شاء الله دغه هیواد ساتونکي خپرونه یوه ځانګړي تاسو ته ځانګړي کوو او د خوست پر امنیت په خبرې کوو ډېره مننه ولس څومره ډاډ ورکولی شي د امنیت په برخه کې ولس څه غواړي ژوندی اوسئ مننه د ولس نه زموږ غوښتنې دا دي چې دغه خپل امنیتي ارګانونو سره مکمله همکاري وکړي اوږه په اوږه ورسره اوسي په هر مورد کې موږ د دې دوی سره همکاري او موږ سره کومک همکاري وکړي موږ سره همکار اوسي موږ د همدې دوی اولادونه یي د همدې ولس نه یي دا د دې دوی اولادونه دي مکمل همکاري د دې د نغور ډیره مننه قوان صاحب چې خبرو سره راځه حاضر شوې کور ما باندې ژوند اوس مننه د تاسو نه ډیره مننه درنو او نازولو لیدونکو او اوریدونکو هیواد ساتونکو خبرونه و چې د خوست په مساخل ولسوالۍ کې مترته برابر کړی و د قوماندان صاحب مل پاسوال سید احمد بابازي په مشرۍ مو د مساخل ولسوالۍ له مختلفو پوسټو لیدنه وکوله دا چې د قوماندان صاحب سره مې دغه سي کمې خبرې پدې وکولې چې هیواد ساتونکو خبرونه نور برخ کې هم وایناوال د بوتل سرتیرو سره مو خبرې وکولې ان شاء الله چې ساتو پختنی بنه پات کیږي و ځانګړي خبرونه به بیا هم لرو د قوماندان صاحب سره عموماً په د خوست پر امنیت خبرې ولرو ستوري سروري له تاسو اجازه غواړي د سوکاله او سربړي افغانستان هیلکو تل دی وی سرلوړی دی بیا افغانستان ښه چاري